من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا محترم ددي علاقي شريف معزز اوريدنكو الله رب العالمين بندگانو تا انسانانو تا و خاص کر مومنانو تا دیر نعمتونه ورکڑی وی د شپې د ورځې سبا او نن هر وخت نورم ورکی الله رب العالمین بعضی نعمتونه داسې وی چې هغه انسان سره وی او د ده د لاسه وځي بیا راځي لکه پیسې شولې سړی مالدار وي غریب شي بیا به مالداره شي عزت بیا راځي عهده یو کرسۍ د بیا راشي اولاد الله رب العالمین انسان نه واخلي نورم ولا ورکي خو یو نعمت چې الله رب العالمین انسانانو ته ورکوي او داسې نعمت دی په دنیا کې چې په دنیا کې جنت دی جنت دا مونږ او تاسو ته صرف یو ځل راکوي که واخیستلی شه بیا نه میلاویږي هغې ته مور او پلار ویلی کېږي ځکه مجلس کې حاضرینو کې اکثره مونږ داسې ورونه وینو ناست دي چې دوی مور او پلار لري زما معززو
دنیا کې چې څومره پیغمبران الله رب العالمین را لېږلي دي، هر یو پیغمبر د پیغمبرۍ د نبوت سره د مور او پلار ډېر تابعدار و. پلار به کافر و کافر. ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام ته وګوره، داسې پلار یې دی چې بوتان جوړی، بوتان خرسی، بوتانو ته سجدې لګی، د بوتانو خورول. ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام ته الله فرمای، زما یووالی دنیا ته ورسوه، د بت پرستۍ مقابله وکړه. خو هغه طرف ته پلار دی، هیڅکله ابراهیم علیه السلام دغه کافر مشرک پلار د بلکې سخت لهجه مو ته نه ده ویلې. څه ورته وایي؟ یا ابتی، و زما پلار جانه. دغه نرمه لهجه ده. عیسی علیه الصلاۃ والسلام په باره کې الله فرمای، وبرم بوالدتی، زه به د مور سره نیکی کوم، پلار یې نه و. زکریا علیه السلام په باره کې الله فرمای، برم بوالدیه، د مور او پلار سره ډیر احسانات کړي. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د مور په خېټه باندې و، دنیا ته لا نه و راغلی چې پلار یې وفات شه. بیا چې پیدا شه، د شپږو کالو په عمر شه، مور آمینه بی بی وفات شوه. څلویښت کاله پس الله رب العالمین نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته نبوت ورکه، پیغمبر شه. نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه فرمایي، موږ سره و یو قبر ته کېناست او وی جړلی وی جړلی راپاسېده. په دې باندې کلونه تیر شوي دي، پنځه دېرش څلوېښت کاله پس دا نبی علیه السلام دې قبر ته کېناست. وی ویلې صحابه ته، وایي د الله رسول علیه السلام ولې دې وژړل؟ وایي دا زما د مور قبر و. هغه مور چې دی د شپږو کالو په عمر وفات شوې وه، نن د څلوېښتو پنځه څلوېښتو کالو په عمر دی قبر ته کېناست، وی ژړلې. او وی ویلې، ما د الله نه اجازت وغوښته، ان ازور قبر امي، یا الله د مور د قبر زیارت کوم، ورځمه وله. الله منې نه که، وی ورشه. اگر چې مور د دنیا نه کافره تللې وه، په شرک کې لاړله، ځکه اسلام لا راغلی نه و، نبی علیه الصلاۃ والسلام لا نبی شوی نه و. نو بیا دویمه خبره الله نه دا وغوښتله، یا الله زه به د دې خپلې مور ته د مغفرت دعا وکم، الله رب العالمین اجازت ورنکړه. غرض دا دی زما معززو، که موږ تاسو ډیر عملونه کوو، عبادات، تلاوتونه، اول صف کې ولاړ، ذکرونه کوو، روجې نیسو، او په کور کې مور او پلار زموږ نه جاړي او خفه دي، زه نه وایم. نبی علیه السلام فرمایي، ستا دا یو عمل هم د الله په نزد نه دی قبول. بلکې د مور او پلار خدمت، د مور او پلار حق ادا کول، د مور او پلار سره ناسته ولاړه، مور او پلار راضی او خوشحاله ساتل، د جهاد فی سبیل الله نه
د الله پلار کې د جنگیدلو د کافرو د وجلو نه بهتر عمل دی. یو صحابي راغی اې د الله رسول علیه الصلاۃ والسلام ز جهاد لازم ز چراتلم مور او پلار می جړل عزت راوتلم اغه ما ته اجازت نه راکو ز د مور او پلار نه چ راوتلم ما په جړه باندې پرې غوستل او بایعوک علی الهجرت والجهاد تاسره بیعت کوم په هجرت او په جهاد. جهاد لازم چې مرګ د شهادت راته ملاوش. رسول الله علیه السلام ورته فرمایي لاړ شه واپس کور ته لاړ شه. او مور او پلار وخندوه او ففیهما فجاهد د مور او پلار خوشاله ساتل الله تا ته د مجاهد فی سبیل الله اجر درکوي تعالی. د جهاد عمر ثواب درکئ د جهاد عمر اجر تا ته ملاویږي. امام قرطبی رحمت الله علیه فرمای په قران کریم کې داسې آیات نشته نه په احادیثو کې شته دی چې الله رب العالمین پلار ته یا مور ته ویلي چې بچی خوشاله وساتئ. داسې آیاتونه نشته چې بچی مه خفه کوه بلکې ویلي دي بچو له گزار او ډب د ادب د پاره ورکه نصیحت مته کولی شي غصه مته کولی شي د کور نه هم شړلی شي. خو زمونږ په دې شریعت کې داسې آیات نشته چې مور او پلار ته ویلي چې بچو سره نیکی وکړه بلکې ټول آیاتونه داسې دي چې بچو ته وایي چې مور او پلار خپه نه کوي. ولې وجه څه ده؟ قرآن کریم چې کله الله رب العالمین فرمایي زما عبادت وکړي الله رب العالمین یا ایها الناس اعبدوا عبادت زما وکي نو سم دس فورا الله فرمای وبالوالدین زمان رستو چې زه په اسمانونو کې يم په ځمکه کې زمان بعد دویم نمبر حق پتا د مور او پلار په اسمانونو کې د خالق حق اول پزمکه کې ډیر خلک دي په دې ټولو کې لومبه حق په تا باندې د مور او پلار. زکه صحابي تپوس کوي یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم من احق الناس بحسن صحابتي د الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې ټول انسانانو کې خجون خ اخلاق خ وخت چا سره تیر کم اول سلام پچا وکم اول چاته وخاندم اول ورکړه چې کوم څه ورکوم چاله ورکم اول رحم پچا وکم اول ستړي مشي چاته ویم اول استقبال د چا وکم اول عزت د چا وکم اول احترام د چا وکم اول خبره د چا ومنم. رسول الله علیه السلام ورته فرمای امک په دې ټول دنیا کې اول قدر اول احترام اول عزت د دوست نه ضرور نه د ترزوی نه د زوم نه د زوی نه د مور قدر وکم بلکه ذ خپل خزنه هم اول امک مور بیا مور
درم زل تپوس کے بیا وی بیا مور سلورم زل پلار د مور او پلار په حقونو کې حقونه د مور زیات دي خو نافرمانی د دواړو ناروا ده ګوره خفه کول د دواړو ګناه ده جړول د دواړو عظیم جرم دی خو د مور حقونه په موږ باندې ډېر زیات دي عمر رضی الله عنه طواف کو په بیت الله کې یو سړی ولید مور یې په شا وه په ملا باندې اغستې وه وایي زه د پلانکي علاقې نه دا مور مې په ملا باندې راوړله کور کې م په ملا باندې ګرځوم طواف چې تاویږمه په ملا باندې مې یو زه تاویږم صفا او مروا کې مور مې په شا وي الله اکبر په دې ټولو حالتونو کې ما سره دا مور وي مور امیر المؤمنین نه تپوس کوي چې ما د مور حق ادا که نه زه دې دپاره داسې یم لکه تابعدار اوخ جوړ شوی یم زه د دې خدمت کوم زه د دې صفایي کوم زه په دې باندې حج کوم زه مور په غیږ کې دوه کاله ساتلی یم خو ما مور د پنځه شپږو کالو نه په ملا باندې ګرځوم د مور ساتلو نه ما مور ډېره وساتله مور دوه کاله په غیږ کې اغستیم ما د پنځه شپږ کاله نه مور په غیږ کې اوچتوم د الله کور ته مې راوستله او دا زما په ملا او زه طواف کوم ما به د مور حق ادا کړی وي که نه امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه ورته فرمایي لا ولا زفرتن نه حق خو لرې خبره ده ته چې پیدا کېدلې او په مور باندې د درد او تکلیف و او د مور د خولې نه په هغه وخت کې چې کوم اواز او سویلی وتلی دی دا ټول خدمتونه چې راجمع کړي د مور د یو آه د درد د یو اسویلی عوض او بدل نشي خلاصولی لس میاشتې خو خېټه باندې ګرځول جدا خبره شو ولې ته چې د مور خدمت کې خو زړه کې دې دا راځي چې الله بوډا شه بوډۍ شوله زه صفایي کومه زه خدمت کوم کرکه دله درځي دا خو معلومه خبره ده مور او پلار بوډاګان شي قضای حاجتو کې بچه یې صفا کوي خو په پوزه باندې خو یې دا بدبوی بده لګي که نه خامخا بده لګي د انسان فطرت دا دی او مور ستا ګردنګي صفا کوله ستا ناولتوب یې صفا کو او خندلې بهیې او بیا به یې ښکل کړلی د دې د پاسه مور کله پوزه نه ده نیولې داسې مور پوزه نه ده تړلې نن به یو بچه د مور صفایی کوي د پلار به کوي خو زړه کې دا وایي چې یا الله دوی له مرګ راوله ولې داسې وایي وایي هسې نه چې زه ګناهګار شم خدمت کې کوتاهي ونه شي ډېر کمزوري دي د مرګ سوال یې کوي او تا ژړل تا د مور په غیږ کې ګندګي کوله مور د ماسخوتنه تر سهاره نه اوده کېدله او دا دعا یې کوله یا الله بچي له مې ژوند ورکړه هغې ستا د ژوند دعا کوله او ته د دې د مرګ سوالونه کوي زما معززو جنتونه الله را نصیب کړي دي چې چا سره وي چې چا سره وي اوسط ابواب الجنه د جنت سنټري دروازه هم دا مور او پلار مین ګیټ دا دروازې مور او پلار دي امام حسن بصري رحمت الله عليه
داغه پلار وفاتش دا مور وفاتش مور ډیر زیاتې وجړلی چا ورته وویلې امام صاحب دومره دینداره سړی عالم یې خلق تاله راځي او ته د مور پسې جاړې او جاړې او جاړې خلق وایي زمونږ استاسو خلق بد ګڼي که نه وایي نر سړی هغه دی چې مور او پلار یې وفات وي او دی نه جاړي چې جاړې بیا ورپورې خلک هم خاندي وي پلانکې غټ سړی وژړلی زمونږ عجیبه معاشره ده زړه به دې درد کوي خو جړلی هم نه شي د خلکو د وجې نه بیا خاندي خلکو پورې د ډېر زیات وژړلی ډېر چا ورته وویل یو عالم یې یو استاد یې یو امام یې او مور پسې هم داسې جاړې جاړې وی ویلې جړا په دې راځي چې جنت ته الله ماله دوه دروازې راکړې وې زما او د جنت په منځ کې دروازې وې په دې دروازو زه جنت ته تللم جړا په دې راځي چې مور مې لاړه د مور تک خو پرېږده د مور د تللو سره ما پسې د جنت دروازه بنده شوه په دې خبره باندې جړا پکار ده د مور دروازه بندیږي د دې سره هغه انسانان چې د مور او پلار منونکي منونکي تابعداري داسې نه چې د خلکو د وجې نه د خلکو په مخ کې هر وخت تابعدار منونکي الله رب العالمین دوه نعمتونه ورکي یو د داسې انسان رزق به کلاو پراخي دویم الله به عمر دراز اوږده زندگی ورکوي ولا او دا تجربه شوې خبره ده دا معلومه خبره ده رسول الله علیه الصلاة والسلام حدیث کې فرمایي کم انسان چې د مور او پلار منونکې تابعدار هغوی خوشحاله ساتي ینسا له فی اجله الله ولا نیټه اوږده کړي او الله رب العالمین ورته په رزق کې برکت واچي داسې انسانان شته زموږ او ستاسو په دې معاشرو کې موږ او تاسو اورو د هغوی نه وایي زه چې خاورې راوالم الله یې سره کړي ولې ماته مور دعا کړې ده زمونږ علاقه کې یو کس دی اوس هم شته دی هغه قصه کوله وایي مور مې بیماره وه مور یې اوس وفات شوې هم ده ما هر څه برابر کړي وو چې دوبۍ ته ځم کاروبار له وایي مور مې راته وویل چې بچیه مزه ما ټیکټ هر څه بس فلایټ تیار وو مزه بچیه وایي ما ورته وویل مورې زما غریبی ده غربت ته لګي پیسې به وګټم کاروبار به وکم وایي هغې لاس اوچت کړه چې بچیه الله دې تا له پېښور کې دوبۍ درکړي نو د هغې دعا وه چې ماته معلوم دي ماته د شمار نه د هغه کورونه چې اخیستي دي او په کرایانو ورکړي دي د شمار نه وتي یا خو د غربت د لاسه دوبۍ ته تللو یا چې مور ورته وویل چې الله دې تا له پېښور کې دوبۍ درکړي نو د پراپرټیانو د جایدادونو د هغې حساب نشته زما ګاونډي دی ماته پته ده داسې ډېر انسانان تاسو ته به م معلوم هر چا ته معلوم خو چې په صدق په اخلاص د خلک راولګېږي او د مور او پلار خدمت وکړي د داسې انسانانو دعا قبلېږي دعا چې د مور او پلار منونکي یمن نه چې به خلک راغلل عمر رضی الله عنه به تپوس کو چې افیکم اویس بن عامر اویس ابن عامر شتا
حج له به خلق راتل او وستا خلق به جواب ورکچ نشته هر کال به ده تپوس کو یو کال خلق رال امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی الله عنه تپوس کو چو اویس ابن عامر شتا چورت ویلی او شتا را حضرک انت اویس ابن عامر تو اویس ابن عامر اویستانم دی او من قرن تا دا قرن قبلی او من مراد بیاد مراد قبلی او بکا برسون تا بانی دا برگی مرز بیماری و الله خکڑے دے الا موزع درم صرف د یو روپی پا اندازہ زے د برگی مرس تا پا بدن کی لا جوڑ ندے پاتی دے وی آو دا سی دا الکا والدہ ستا وی والدم جوندے دا مور وی آو تو سر وی دیر نیکی کی وی آو برگی مرزو اللہ خک صرف یو روپی اندازہ زے پاتی دے وی آو عمر رضی اللہ عنہ ورته فرمائی ستا پبارکی محمد الرسول اللہ علیہ السلام فرمائی لیو داد نبی علیہ السلام معجزہ وا نبی علیہ السلام پا جن کی ویلیو نن وفات تے تقریبا پا وفات بانی لس دو لس پنزل لس کالا بطیر شوی نبی علیہ السلام فرمائیلی چی دا یمن نبرازی اویس ابن عامر دا قرن قبلی بیا دا مراد قبلی برگی مرز بی پی اللہ بخکڑے وی یو درہم زیب لا پاتی وی مور جوندی دا مور سر نیکی کئی رسول اللہ علیہ السلام فرمائیلی دی لو اقسم علی اللہ لابر کدے پا اللہ قسمو کی اللہ بدے پخپل قسم کی بری کئی قسم کی بے نگی رئی او دے چاہتا دعا ہو کی اللہ بد دا دعا دا اغد پارا قبلی لو اقسم علی اللہ لابر دا دی دا مانا دا چھ اویس دا شپی پا دولس بجی اوئی چھ زما دی پا اللہ قسمی چھ سبا دے اللہ بد دا دا قسم رشتیا کئی د شپې دولس بجې به سبا کوي چې اویس د ورځې ووایي غرمه کې چې شپه ده قسم دی الله به دې په قسم کې نه دروغجن کوي د ورځې به غرمه کې شپه راولي د ده د قسم د وجه د الله ته دومره محبوب دی صحابي دی نه عجیبه خبره دا ده نبی علیه الصلات والسلام سره ملاقات نه دی شوی تابعی دی د صحابه او دے چی چاہتا دعا ہو کہ اللہ قبلی عمر رضی اللہ عنہ مقام رتبہ و مرتبہ و فضیلت دا اویس نوچت تے عمر ورتا فرمائی رضی اللہ عنہ چستا پا بارکی نبی علیہ السلام فرمائی لی دی چی دے چاہتا دعا ہو کہ اللہ بس علی رضی اللہ عنہ عمریتا تا نبی علیہ السلام ورتوی او خیا لا تنسانا من دعائک وروریا ما پا دعا کی مہی روا نبی علیہ السلام سمرا مقام لری رضی اللہ عنہ صحابی دے دے نبی علیہ السلام ملگرے دے خو مقام و مرتبہ خوی دے نبی علیہ السلام نلان دے دا خو نبی علیہ السلام دتا وی چی ما تا دعا کوا اویس صحابی ندے اویس ابن عامر نبی علیہ السلام سره نه دی ملاو شوی د عمر رضی اللہ عنہ مقام او رتبت ډیره اوچته ده عمر صحابی دی عمر ته نبی علیہ السلام فرمایلی دی عمر فی الجنه عمر جنتی دی خو عمر دته وای چې ته ماته دعا وکه ولی د اویس دعا الله زکه قبل ولا صحابت دعا اخلی چه ده اویس مور و او اویس ابن عامر ده مور سر نیکی که ولی ده مور تابیدار
او منګو تاسو ټول دا غواړو چې زمون دعا فورا الله قبول کړي. دغه دعا ډيري دي ډيري د امور او پلار د دې په ذریعہ باندې هغه خو چې تا ته کوي خو قبليږي، د مور او پلار دعا بچی ته خو قبليږي، خو د هغوی د خدمت د وجې نه، د هغوی د تابعدارۍ د وجې نه ستا دعا الله رب العالمین د بل چا دپاره قبلوي، د بل چا دپاره قبول شي. دعاګانې پرېږده چې دعا قبلېږي د مور او پلار د وجې نه. د مور او پلار منونکي خوشحالونکي د مور او پلار خادمان دعا خو یې قبلېږي چې کم مشکل راته، چې کم تکلیف راته، داسې تکلیف چې نه پیسه لرې کولی شي، هغه تکلیف چې دا ټول خلک یې تانه نشي لرې کولی، هغه مصیبت او غم چې دوستان یې تانه نشي لرې کولی، د مور او پلار د خدمت د وجې نه بندې دروازې به الله تا ته کلاوي. درې کسان په لاره روانو، شپه پې راله، یو غار ته ننوتل. حدیث ته ده د نبی صلی الله علیه و آله وسلم، غار ته چې ننوتل شپه تېره شوه، سهر چې راوتل د غره نه یو لوی ګټ کمر راورغښت راغې، د غار خولې ته ولګېده، بنده شو. درې کسان دي، کرین نشته دی، زور نشته دی، بیلچې او جبلې نشته دی، ګاډې او ټکټرې نشته چې رایې کاږي. د بندګرۍ د انسانیت چې څه زور و هغې پې وکړه، وسې نه رسېد. الله رب العالمین ته درې واړه متوجه شو. یو کس د مزدور سره احسان کړی و، هغه یاد کړه، وایي دا کاڼی لږ وخوځېد، رڼا پیدا شو خو د وتلو لاره نه. دویم د زنا نه ځان بچ کړی و، الله ته هغه عمل پیش کړه، الله رب العالمین کاڼی وخوځو خو د وتلو لاره نه. د درېم کس ویلی، یا الله زما مور او پلار ما به اوښان ساتل، څاروي به مې ساتل، د شپې چې به رالم چې څنګه به راورسېدلم، اوښې به مې ولوشلې، اول به مې پۍ مور او پلار ته ورکول. یوه ورځ اوښان روان روان ځنګلو کې رانه ورک شو، چې اوښان مې راوستل نیمه شپه وه، چې کور ته رالم مور او پلار مې دواړه وده دي. د شپې وای من مور او پلار ودش کمزورې، د غربت ژوند دال ساک خوړلی، بچی د شپې راشي بره چت کې اوسیږي، بازار نه خوراک راوړي، بازاري خوراکونه خوشبوئی لږ ډیره لري، په دې ټول کور کې خوشبوئی خوره شي. دوی د شپې سره کړي چرګانو خوري، کبانو خوري، بل څه بل څه، او موږ په هماغه دالو باندې شپه تېره کړه. الله رب العالمین د داسې خلکو رزق کې به بیا څه برکت واچي. د داسې خلکو نه اعمال الله کله قبلی چې مور او پلار یې په نهره وده دي او دی ځان مړی. دا کس څه وایي؟ پای به مې ولوشل، بچی به مې خپو کې لغړېدل، د ولګې د لاسه، خو پای اول ما مور او پلار ته ورکول او راویښول یم نه، دا ادب دی د مور او پلار، خوب به ولا نه خرابې، د خوب نقصان تکلیف به نه ورکې. سهر شپه می پلاس کیو، یا الله که دا عمل می ستا د رضا د پاره کړی، موږ د دې غار نه وباسه. الله هغه کمر چې انسانانو کرینونو نشو لرې کولی، د ده د عمل قبول کو، هغه ګټ او کمر وغورځېده او دوی ته لاره پیدا شو، راووتل او کور ته روغ جوړ ورسېد.
ډیر ځلې ډیر مسلمانان ورونه موږ دا وایو مشکل دی راته تکلیف دی راته رزق کې مې برکت نشته څه شي ته چې لاس واچوم مخه نه راکوي کاروبار مې ګډوډ دی نظر واچوم مور او پلار به نه خپي د دغه ځینه کار جوړ که دغه ځینه دا ټول مشکلات ته دغه ځینه حل کیږي خاورې به رالې خاورې الله به تا ته سره کړي الله رب العالمین د دغه ځینه زموږ اعمال برابروي دنیا پرې د دنیا عمل مونځ تر هغې نه قبلی تر هغې پورې نه قبلی چې مور او پلار خوشحاله شوي نه راضي شوي خالد البرمکی خالد ابن یحیی البرمکی د حجاج ابن یوسف یو ظالم بادشاه د ده په زمانه کې و هغه ونیول پلار او زوی دا ټوله کورنۍ قید کړه جیل کې بند ظالم سړی و ظالم زورور په معمولی معمولی خبره باندې به خلکو نه سر قلم کو په جیل کې پلار او زوی بند دي پلار یې بوډا او سپین ګیری و ډیوه لګېدلې وه د هغه زمانې ډیوې وې اور به لګېدلی و په تیلو باندې به ډیوه چلېدله د خالد چې ګوري پلار یې سحر راپاڅېده او داسې کوه اوبه ډېرې یخې و یخني وه څه یخني وه څه جیل او څه اوبه یخې شولې بله ورځ یې د شپې د ځان سره سوچ وکړ چې سحر به مې پلار راپاسي د اوبه وله ګرمو نو ډیوه ډېره بره وه د ده ورته ایله لاس رسېده اوبه راواخیستلې او د ډیوې په خوا کې نیولې وې داسې دا ډیوه لګېدلې د دغې ورسره اوبه نیولې دي بس دومره شولې چې هغه برابرې شو او ډېر یخوالی ترې ختم شو پلار یې راپاڅېد او داسې پې وکړ د جیل څوکیدار ته دی وایي دا خالد البرمکی چې دې خوا راشه زما کور خو تا ته معلوم دی وای او زما دکان هم تا ته معلوم دی وای او کور هم در پسې لیکم ستا شو دکان هم ستا شو پیسې هم در کوم خدا مهرباني وکړه چې زما د پلار له سحر یا لرګي راوړه یا وله ګرمې اوبه راوړه چې څومره پیسې غواړې زه دله در کوم زما پلار سحر په یخو اوبه اودس هغه ویل نه حجاج ته نه پیژني دا خیانت چې مې وکړه حجاج مې وجني بله ورځ یې د جیل څوکیدار اډیوه هم ترې د شپې لرې کړه هسې نه چې وایي حجاج خبر شي چې اوبه پې ګرمي د شپې ترې ډیوه لرې کړه اوبه یې راواخیستلې سوچ یې وکړه پلار به مې سحر سپین ګیری دی که نه بوډا دی ځوان خو هر څه برداشت کولی شي یخو اوبو ده ته پته هم نه لګي خو سپین ګیری خو دا نه شي اوبه راواخیستلې هغه لوښي کې لوټه کې سملاست د خپله خېټه باندې کېست انسان بدن کې ګرمایي شي تاو کوي کله به پرې لاسونه کېښودل کله په خېټه سهاره پورې دا اوبه د دومره کړلې چې هغه ډېر یخوالی ونه ختم کړي پلار یې پرې اودس وکړي الله رب العالمین د داسې خلکو په زندګیو کې ځکه خیرونه اچوي چې په جیل کې د پلار دومره خدمت اوس دې بچی خبر هم نه دی ځان له ښکلي ښکلي ګرم ګرم کوټونه الي دا دې په څو اغېستې 5000 دا دې په څو اغېستې 3000 څادر په څو شوی دی 8000 بوټان په څو شوی دي 2000 د باباجي څادر نشته د والدې محترمې بوټان نشته د ده د کور والا شته دی خو د هغې نشته د ده د بیګم جانانې هر څه شته دی خو د هغې نشته دا موږ چې سیو سیو زموږ شاته همدغه مور او پلار دی دا ته چې زلمی ځوانی بچی دي دی نوکری ده جیداد دی پیسه ده آمدن دی پراپرټیانې دي
تا ته دغه مور او پلار هغه خدمتونه دا دوی تا ته دعاګانې کړي ته خبر هم نه یې دوی هر ټایم دعا کړې ده یا الله زما د بچي د مخې سمه کړي دا وایي که نه وایي هر ټایم دا یا الله د مخې رڼا کړي یا الله دنیا پرې راوورې دا دعاګانې مونږ ته مور او پلار کړي زما معززو د مور او پلار تابیداری نیکی دنیا خو پرې ده آخرت آخرت ښایسته کوي آخرت نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي حارثه ابن نعمان رضی الله عنه الله رب العالمین په خوب کې زه جنت ته بوتلم د نبی علیه الصلاة والسلام خوبم وحی ځکه سترګې ما په جنت کې ولیدل حارثه ابن نعمان په جنت کې تلاوت کوي ښکلی قرآن لولي په ښکلي اواز تپوس وکړه چې حارثه کوم عمل کوي حارثه څه کوي عائشه رضی الله عنها فرمایي خلکو ورته وویل حارثه ابن نعمان شریعت بچی ته دا نه وایي چې ته په پلار باندې گزار وکړه صرف د ګناه خبره به ولنه مني بس هغه هم د دې وجې نه چې هلته اوس الله د الله حق د پاسه دی د الله رب العالمین حق ماتی وإن جاهداك لتشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما کومور پلار تا مشرک جوړی تا قبر پرس جوړی تا گناهونو ترا غواړي بیا خبره ممنه فلا تطعهما او نور حتى الوسد مور پلار تا بيدار دې خپل ورونو تم شپنګیرونه خو الله دا نعمت اغستی خو نن دوی ستاسو زمونږ ستاسو پلاران دي ده د مشران تا په دې کورونو کې ناستو خویندو میندو ته ویم وخورې او مورې تا خپل مور او پلار پریښي دي خاوند کور ته رالی د ده دا پلار او د ده دا مور دا ستا مور او ستا پلار لکه څنګه چې ته خپل پلار خوشحاله ساتي دام د چا پلار دی دا مخفه کوه لکه ته چې خپله مور خوشحاله ساتې دا خواښې نوم چې پې پروت دی دا هم ستا مور ده که نه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي جریج یو عابد انسان نوم یې جریج اعبد الناس ډېر عبادتونه به کول دا د مخکې زمانې خبره ده د پخوا زمانې د اسلام نه مخکې سومعه عبادت خانه کې ولاړ دی په مانځه باندې الله ته ولاړ دی مور یې راله ورته وایي یا جریج کلمنی جریجه ما سره خبرې وکړه جریج ځان سره سوچ وکړه یا الله اللهم امي وصلاتي یا الله مور مې ده آواز کوي او زه خو تا سره خبرې کوم لګیا یم مونځ باندې ولاړ یم نفل لمونځ په مانځه باندې ولاړ یم امي مور مې ده څه ساعت تېر شه بیا یې مور راله وایي جریجه تا سره مې کار دی لږ مخ را واړوه جریج په مانځه باندې ولاړ لږ ساعت پس بیا مور راله ضرورت به و جریجه خبرې را سره وکړه کار مې دی دس جریج دا سوچ کوي چې مونځ نه فارغه شم سلام وګرځوم بیا به مور له ورشم په درېیم ځل کې د مور د خولې نه یو خبره ووت اللهم لا تمت یا الله جریج تر هغې مه وجنه په ژوند کې په ده باندې د زناکارو بدکارو ښځو مخ ولیدلی که جریج تر ننه پورې د کوره د عبادت خانې نه نه ووتلی
بدکاره زناکاره خو پرېږده د ښې زنانه مخ هم ده نه ولیدلې د نیکې زنانه دومره عابد انسان و وایي که دې مور ده ته خیره کړې وی چې یا الله دې مړ که دې به فورا مړ شوی دا خیره وکړه یا الله د مرګ نه مخکې پې د بدکاره زنانه مخ ولیدلی که دې خو ځان ډېر ساتي بس دا یو خیره وه اکثره میندې په زوی باندې د هلاکت خیرم نه کوي کنه زړه پې دومره جاړي به جاړي به زوی به خفه کړي خو څه وایي الله دې غرق مکه څه وایي ورته الله دې غرق مکه داسې ورته نه وایي چې الله دې غرق خولې نه بیا هم نه راځي که نه هم د ده د لاسه جاړي الله دې تبا مکه داسې وایي که نه وایي الله دې خوار مکه په خیره کې دعا کوي داسې مخلوق الله دا مور او پلار پیدا کړي نو دلته دا مور داسې نه وایي چې الله هلاک کړي ولې بچی دی د ګناه خیره ورته وکړه چې ګناهګار شه ناستو عبادت خانه کې به عبادتونه کول وخت تېرېده یو شپونکی و رعی چرواها څاروي به یې ساتل شپې له به د ده د عبادت خانې له لکه مسجدې کلاوي دلته به خوب له راته بس په دې کلي کې کومه زنانه وه او د هغې سره تعلق شو بدکاري وکړله او د بدکارۍ نه پس زنانه نه وه واده شوې ماشوم یې پیدا شو د شپونکې دا راعي دا چرواها دې زنانه ته طریقه وښودله چې تا ته به خلک وایي چې دا ماشوم د کم ځای نه ما مه یادوه د دې عبادت خانې جوری جیاد کړه او جوری چې ته څو کس یم څه نه وایي نیک سړی که ما یاد کړي ما به خلک مړ کړي هغه ته به څوک څه ونه وایي نیک سړی زنانه چې ماشوم پیدا شي خلکو ورونو خپلوانو راګیره کړه چې دا وایي دا جوریج راسره داسې کړي دا بچی زما د جوریج نه پیدا شي دروغ یې ویل جوریج په مانځه بې غمه ولاړ دی خلکو تبرونه راواغستل بیلچې راواغستل یو لرګي راواغستل جوریج وجنو زنا یې کړې ده ماشوم پیدا شه زنانه اقرار کوي جوریج ته دروازه وهله خو جوریج داسې مونځ و چې په مونځ کې مور ته مخ نه اړو نو دروازې ته څه خیال و خلکو ویل جوریج دروازه نه کولاوئ دیوالونه ولا ونړول خخت کړه ولا د جمعات عبادت خانه ولا ورانه کړه سړی ونی حکومت یوالک چې دې مړ کې د زنا کار دې بدکار د ویل ما نه د کړی هغه نه د زنانه زنانه چې غوال چې تا ما سره بدکاری او چې زنانه وای چې تا د سکړي څوک به دې ځان خلاص ډیر غټ امتحان راغی د ویل ما نه ده کړی زنانه وایي تا کړي تا سره څه ثبوت دی وایي دا ماشوم ثبوت دی ماشوم بچی دا بچی پیدا شوی دی وایي راولئ دا بچی بچی راولئ وایي ده په دې خیټه کې داسې ګزار ورکړه دې تشي کې چې من ابوکه پلار دې څوک دی هغه وویل الراعي ماشوم چې د څو ورځو دوه درې ورځو ماشوم و لا یې خبرې کړې هم نه دي وی ویل چې زما پلار جوریج نه دی هغه چرواها او شپونکی مې پلار دی خلق ډیر خپه شو چې جوریج سره خو موږ ډیر زیاتې وکړه تهمت هم پرې ولګو عبادت خانه مو له ورانه کړله او جوریج د جوریج صفایي داسې ماشوم ورکړه چې امکان نه لري چې دا ماشوم دروغ ووایي ځکه دې خو لا خبرې نه شي کولی الله ګویا که الله خلکو ورته ویل د عبادت خانه تا له د سرو او د سپینو زرو نه اوس جوړه ته دومره نیک سړی چې د دوه ورځو ماشوم ستا د صفایي اقرار کوي وایي ده ورته وویل همغه شانې جوړه کړئ سره او سپین پرېږدئ خو چې زه پکې عبادت کړم زنانه ده ولیدله که وی نه لیدله بدکاره زنانه جوریج ولیدله لیدل څه کې په جوریج د زنا الزام او تهمت هم ولګېده هغه لا څه کې په جوریج باندې څومره پریشانی تېره شوه سمره لوی امتحان چې تا زنا کړې ده زنا کړې ده
دا ټول تکلیفونه ولی د دې شاته د مور یو آهو چې دې په منځه ولاړو او مور ته آواز کړی او د مخ نه ورنولی او مور ویلی و د مرګ نه مخکې دې الله په تا بدکاره زنانه ولیدلی چې الله دعا قبوله کړه. اوس بچی څه وایي؟ نه نه زه په حق یم نه قبلیږي. ته څومره په حق یې؟ ته د جریج نه ډېر په حق یې، هغه په مانځه ولاړو، ته څه په حق یې؟ خو هغه طرف ته ښځه ده او دې خوا مور ده، ته لا څه په حق یې؟ نور خو مشکل نشته که نه، بل مشکل نشته، بس دغه یو مشکل. ښځه ژاړي نو د هغې د پاره مور جړو چې ښځه خوشحاله شي، او که لږ برداشت وکړي چې دا د خیر دی ژاړي، خو چې مور په ژړا نه شي کورونه به ټیک ټاک. که مور بد کوي، مور تیزی کوي، بد اخلاقه ده فلان، نو خو دا قرآن او حدیث ویلي، دا شریعت ویلي چې اوس به ته ګزاره کوې کنه، چې دا بوډاګان دي نه پوهېږي، یو خبره لزله کوي، خبره تیزه کوي، چې ته نن د مور سره ګزاره نه کوې، مور تیزه ده او مور بد اخلاقه ده او مور روانه کوي او مور زما د زنانه سره ظلم کوي، نو ته به د مور سره صبر او اخلاق بیا قبر کې کوې. په قبر خو ډېر خلک ژاړي، بیا ورځه ژاړه بیا فایده نه درکوي، بیا د دغې مور او پلار په قبر چغې ویستل هیڅ فایده نه ورکوي. ولې؟ که مور آواز ونه کړي نو دا حال دا وایي چې ژوندی وم نو ویشتم به دې په کاڼو، چې ژوندی ومه ویشتم به دې په کاڼو، نن مثله تو یوې په قبر اوښکي تا والې نه وه، تا رټلې نه وه، تا شړلې نه وه. یو شپه د یو بیان نه را روان موټروی نه را کوز شو، رنګ روډ ته راتاو شو، یو زنانه ولاړه، ناوخته ټایم و، تقریبا د لسو نه به اخوا ټایم شپه وه، همداسې جمع و، یخنۍ موسم، یو زنانه ولاړه وه، لاس یې ورکه، نو زنانه موږ ولیدله چې بوډۍ زنانه ده. نو ډرایور ماته وویل گاډی ودرو میل ودروت، ها زنانه هغه بوډۍ وه، هغه آخري حد بوډۍ چې وته بالکل بدن نه خواره، ډېره زیاته کمزوري بوډۍ وه، هغه آخري سټیج باندې ولاړه او ډېره ډېره بوډۍ وایي، د فلانکي زی پورې ځم. نو موږ ځان سره گاډی کې شاته کېنو، وه ادې ونیا دا دې ټیم ته وګوره، او دا ستا دا یوازې تلل بوډۍ زنانه چې گاډی تم نه شوه راختلې، هغه په ژړا وه، وایي زه ملور کره ځم. ولې؟ وایي زوی مې یتیمو، پلار یې مړو، ما د پردو کورونو خدمتونه وکړه وکړه، راغټ مې کړل، واده مې وله وکړه، نن د ښځې په سر باندې زما دغه حال دی چې د زوی نه روانه او لور کره شپې لزم. دا شوي دي که نه دي شوي؟ خو زامنو ته خوشحالیږو چې زوی او زوی به لور باندې خلک خپي، لور مې شوې ده. ډېر ځلې د پلار او د مور اوښکې لور وچې کړي دي او زوی جوړولی دی پلار او مور. غرض مې دلته دا دی، دا معاشره ولې تباه کیږي، دا وباګانې ولې شروع دي، دا عذابونه، دا مهنګایانې، دا ظالمان مشران په موږ مسلط، د دې ټولو شاته وجه دا ده چې ما نه او تا نه ټولو نه ځان به نه یادو، په دې کې موږ ټول ګیر یو ګیر، موږ نه مور او پلار خفه دي. زموږ ظاهري دینداري به وي خو دننه به حالات خراب. او دا د مور خفه کول داسې نه ده چې چېرته یو مستحب تا نه پاتې شي، نفل دې ونه کړه، خیر دې که ودي کړو نه. رسول الله علیه السلام فرمایي: رضا الرب فی رضا الوالد وسخط الرب فی سخطهما. که د چانه پلار او مور راضي وو، خوشاله وو، دعاګانې ورته کولې،
د دې وارنټي او ګارنټي ځان سره والي چې الله د دنه راضي دی. وسخط الرب که د چانه مور او پلار خفه و ناراضه و ګیلمن و جړلې تي فریاد تي کو وسخط الرب په مانځه دې ولاړې حج له دې لاړ شي عمره دې وکړي تلاوت ته به ناست دي په نوم به مولا و عالم وي خو الله ته ناراضه و خفه دی. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم صحابه فرمای منبر ته ختم منبر ته دا یو سټپ دا دویم دا دریم نبی علیه السلام بدل تر اخته دا دغه خصوصیت ځکه اوس امت علما په دې منځ کې کی چې خطا اول سټپ ته چې راغی ویل آمین دویم ته چې راوخته ویل آمین دریم ته شلاړ ویل آمین. صحابه کرام ورته وی د الله رسول علیه الصلاۃ والسلام یو عمل تاسو که چې مخکې مو کله نه و کړی د منبر په هر پوړی په هر پاټ کې او سټپ تاسو امین ویلی وی آو جبریل علیه السلام راغی ګوره که څوک دی جبریل مسجد کم مسجد نبوی امین څوک وی د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه جبریل ویل رغم انف رغم انف رغم انف هغه انسان دی هلاک شي خوار دی شي ذلیل دی شي تباه دی شي چې رمضان تیر شو دی الله ونه بخي وایا امین. وایما ویل امین بیا یې ویل هغه انسان دی هلاک شي تباه دی شي چې ستا نوم یاد شي محمد او دی په تا درود ونه وی صلی الله علیه و آله و سلم. دا لږ وایي قلم چې تقریری خطبه یې بیان یې دا خامخا وایي سینه چې هلاک نه شو. بیا یې خیره وکړه هلاک دې شي تباه دې شي هغه انسان ادرک ابویه چې مور او پلار دواړه یا یوې ژوندی او د مور او پلار په خدمت باندې جنتی جوړ نه شي او هغوی تې خفه وي ووایا امین. رسول الله علیه السلام امین وی. دا داسې معمولي خبرې نه دي مستحبات نه دي بس ډیر اسانه خبره ده ډیر اسانه. زمونږ په کورونو کې مشکلات د وادونو مخکې نه وي د مور او پلار سره هغه بچه خسور کی چې واده نه کوي مشکلات کله پیدا شي چې زنانه کور ته راشي واده وشي خیر دې که لږ تکلیف په ځان تېر کړو د خپلې زنانه جړه اوښکې برداشت کړو د مور اوښکې به توی نه شي د زنانه به وچې شي ځکه هغه ستا د ژوند ملګری دی سبا به خوشحاله کی بله ورځ به خوشحاله کی او که خفه وه الله نه ناراضه کیږي خو که د مور اوښکه لاړه کیدای شي ته او لسم نسل او پشتونه پشتونه دی الله تبا نه کیږي د هغې د اوښکو نه بیا سمندر جوړېږي هغه اوښکې سیلاب ځان پسې راولي. ولا تقل لهما اف اوف به م ورته نه وې اوف. علما لیکي چې کله ته خدمت کې مور او پلار د پلار او د مور ډک او د سمات ته پاکې ګندګي ولا صفا کې نو داسې به نه وې چې اوف بوی راغی که دې وویل لاړې تبا شو که دې وویلې تبا شو. ولا تنهرهما مېرټه ته پسې پوهېږې ته پکې لاچار اوست زمړه سلف د پلار نه به مخکې په مزل کې مخکې نه مخکې به انتنه ځي د شپې به تې مخکې روان وي د ورځې به تې شاته ولې د شپې به مخکې وایي که لاره کې زمری ګیدړ سپی زناور راشي ما دې وخوري خو چې پلار مې بچ شي او د ورځې به تې شاته تلل ولې چې بې ادبي ونه شي. حیوه ابن شریح حیوه جید عالم دی جید
شاگردانو سره ناست په سوونو د لری لری ملکونو نه شاگردان راغلي جمعات کې ناست دده د امور دماغی توازن ټک نه زمونږ استاد په جبه باندې لیوانای و مور دماغونه ټک نه و بس د الله پیدایشت لکه ساده مزاج و جمعات کې وناست وې د جمعات په دروازه کې به وته ودرېدل یا حیوا اے حیوا اغلفی الدجاجة ورشة چرگی تدانی واچوا کتاب بیبن دشنه چه اوه خلقو مخی دی راتو ویلی اوه مرگری می دی همزولی می دی و تامات دشو جماعت ترالی دا دانی خودی مورو ما چولی شوی او دا چرگی تا چی دانی وسوانه چینو دو اولگی نخو نمرا کی گی خیو گینتا پس پیور واچی دا بدا سویلی ویکنه دوره که کتاب ختم کم بیا بورشم نه کتاب بیبن شاگردانو کې نه مور امر راغې درس سنت او مستحب دی او د مور امر فرض راغې فرض مخ کې د سنتونه لا وړې دانی به چرګې ته واچولې بیا به راغې درس ته به کېناست حیوه ابن شریح رحمه الله ابو هریره رضی الله عنه مور کافره وه مشرکه وه یه موری کلمه وای نوی ما بچیه کلمه یه موری کلمه وای نوی ما یه ورزو تا وی کلمه وای موری را پاسی دلو نبی علیه صلات و السلام پسی کنزلی وکردنی بدی را دیوی و جڑا شابو حریره ولی مور دا نبی علیه السلام لراغی ابو حریره ولی جاڑی دا اللہ رسول علیه السلام مور تا مستانم واغست تا پسی کنزلی وکردنی زخو تبا شو زخو غرق شو دعا وکړه چې الله زما مور ته هدایت وکړي نبی علیہ السلام لاس چت کړ اللهم اهد ام ابي هريره یا الله دا ابو هريره مور ته هدایت وکړه وزرا هو تلم خوشاله زما یقین چې د نبی علیہ السلام دعا قبلی چرالم دروازه د موږ د کور بند وه ما چې دروازه وټکوله مې والا مور مې आवाज راکړه چې صبر وکړه مرزا ز دروازه کې ولاړم د اوبو شړار او رم اوبه چې څوک په ځان اړي غسل کوي مور مې غسل کوي هغه غټلو پټم ته پاتې شوی وړلو پټې په سر خو دروازه لراله دروازه چې کلاو کړوي ویلې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله کلمه وی زماله بیا جړاله نبی علیہ السلام لرالم ولی جاړې د الله رسول مخ کې جړا د خفګان و اوس د خوشحالۍ نه جان مور مې مسلمانه شو نو چې مور مسلمانه شو ابو هريره وی حج نه وکړې ولی په کور کې حج وکنه د هغې خدمت د حج دی حج موږ له الله راکړي دي سلف و صحابه کرامو هر سحر به د مور او پلار یو دیدن کو ورتلل به وله چې شپه تېره شوې ده بچو سره مې تېره کړله جایز ده وجه سحر حج وک حج ارسار آسان حج دی ورش سلام وک سنگه ته پوسو کو ته وګور بازی روایتونه کی راضی اگر چې سندن کمزوری دی د مور او پلار مخ ته قتل الله د حج او د عمر اجر ورکی په دې قتلو اجر قران شریف ته تش قتلو کی اجر او بیت الله ته تش قتلو کی اجر ستا مور او پلار د قران شریف او د بیت الله په شانتی مقام لري و چې کله به کور ته وته مسجد ته به ته عبادت له به ته دروازه کې به ودرېد امه مورې رحمک الله الله دې په تا رحم وکړي کما ربیتنی صغیره تا زما تربیت کړی دی زه وړوکې وم ما سره دې ډېر تکلیف تېر کړ موی مور به ورته دعا وکړله چې بچیه الله دې تعالی اجر درکړي کما برتنی کبیره ته ما سره نیکی کې او ته غټ بټ بچې لوی انسان یو ما سره نیکی کې وای دی به روان شي چا به وتل د هر ورځ ته داسې کې وای زما د مور دغه دعا په کار ده چې ما ته ووایي چې بچی الله دې تاله اجر درکړي ته دومره غټ بچی یو ما سره اوس نیکی کې ګناهونه خو ډېر کوو چې دا ګناه پرېږدو موږ ټول په دې باب کې دوکه شوي یو تقصیرات لرو ګناهونه لرو مور او پلار رانه خپه شوي ناراضه شوي انسانان یو کما قلیو بی وقوف شو کلا
د چا په خبرو باندې کله سړی دوکش شي، خو ژوندي دي چې معافي ته وغواړو. په ژوند کې څنګه هم چې جړولي دي چې ویخندو. یوسف علیه السلام چې رونو بوته کوی ته یې وغورځو، کمیس یې ته وویست، د چیلي او د ګډ په وینو باندې ولړه. یهودا په نوم یو ورور د یوسف علیه السلام د کمیس یې پلار له راوړو چې یوسف لیوان وخوړ، شرمخان وخوړ. دای کمیس ته دای وینه ده، پلار یې ډېر وژړل. خو دوی کوی ته غورځولې، بیا خرج شه، بیا مصر ته لاړه، بیا بادشاه ولته. دوی ورله غلی راوړله پیسو باندې، هغه سره تعارف وکړ. پلار دې بچی پسې جړلی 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 ړوند شوی و، یعقوب علیه السلام 40 بچی پسې وژړل سلویخ. یوسف علیه السلام ولا کمیس ورکه، اذهبوا بقمیسی هذا، زما دا کمیس یو سی زما د پلار مخې ته ونیسی، الله به روغ کی بنا بش. و یهودا ورته ویل چې دا کمیس به زه وړم. ولې؟ هغه د وینو لړلی کمیس ما وړی او ما پلار جړولی دی، نن دا کمیس د یوسف زه وړم چې پلار په خندا کوم او خوشحاله. تقصیرات شوي دي، کمی شوی دی، خیر دی، ژوندي دي، د زړه نه ورته وژاړو. زمونږ جړه هغوی نه مني ګورې، زمونږ جړه هغوی مو نه غواړي چې مونږ وژاړو. مور او پلار کله دا غواړي چې زما بچی خفه شي، د زړه نه به معاف. وفات دي څه وکړو، چانه الله اخیستی دي. نبی علیہ السلام فرمائی پس ته مرګ که پلار سره نیکی کول غواړی، دا د چا چې وفات اول دعا ورته ډېره کوه، دویم چې کومې خبرې کړې دي هغه ول عملي کوي. ویلې دي چېرې یو جماعت جوړو، الله وستر کې یو جماعت ولا جوړ. دریم د پلار چې کوم خپلوان دي لکه ترونه تر زامن، د شنه چې تربورولي ورسره جوړه کړي، دې سره نیکی کوه. د مور چې کوم خپلوان دي ماماګان د ترور زامن، دې سره نیکی او هغوی پسې مالي صدقه کوه. د هغوی د دوستانو سره ښه کوه، دوستان د پلار دوست سره په دین نیت ښه کوه چې دا زما د پلار دوست. عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما په لاره روانو، په خر باندې ناست و، پټکی یې تړلی و. یو سړی وله په مخه راغی، بانډچي و. د بانډو دا خلک د غرونو ساده باده خلک، غریبانان. وایي ته څوک یې؟ وایي زه فلانکی. د فلانکی زوی. وایي آو، خپل پټکی راواخیست، دا په سر کړه، خر یې ولا ورکه، دې باندې سورلی کوه. نو چا ورته وویلې چې ابن عمر صاحب یو شیز به دې ورکړی وی، د غرونو خلک دي، په یو شیز هم خوشحالیږي. خر دې مولا ورکه، پټکی دې مولا ورکه، صادر دې ورکه. وی ویلې د ده پلار زما د پلار د عمر دوست ورور و، او نبی علیه السلام فرمایلی دي چې پس د مرګه که څوک پلار سره نیکي کول غواړي، د پلار د دوستانو سره نیکي وکړي. د پلار د دوستانو، د دوستانو د بچو سره نیکي. نن نشته کنه، دعا ورته وکړه، صدقه ورپسې وکړه، هر وخت ورته دعا کوه. د هغه خپلوانو خیال وساته، او د هغه د دوستانو خیال، د مور ګاونډیانې وي، دوستانې وي، داسې نظر ورته وکړه لکه مور. الله دې موږ او تاسو ته په دې د عمل توفیق راکړي. خبرې اوږدې شولې، او ملګرو خاص کر سیف الله مولوي صاحب ما ته دا ویلي چې په دې موضوع تاسو خبرې وکړئ.